اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. ګران اوریدونکو، زمونږ د اواز چې هر څوک اوري، موږ چې هر څوک ګوري، نو موږ په دعاګانو کې یاد ساتئ او تاسو ټولو باندې زه سلام وایم. تاسو د الله پاک سلامت وساتي. او اوس نقیب صاحب راغلی دی ډېر د لرې ځای نه راپسې. موږ څه کال یو نیم کال مخکې د یو بل نه څه نمبرې ګډې وډې شوي ورک شوي، اوس دی د ډېر لرې ځای نه راغی، نمبر به بس طریقه را پیدا کړی، دا منډې تړلې دي پښتو ادب دپاره دي وهي، پښتنو به خدمت کې شپه ورځ یې وکړي دي، د الله پاک دله اجر ورکړي. نو زه به دا چاربې ته ووایم کم وخت کې چې لږ پر سوات باندې جنګ جوړ شنه د خلکو ډېر زیات یو وحشت پر خلکو کې خور شو. دا به د خلکو وی چې یاره سوات وران شو، سوات به بیا جوړ نشي، سوات زمونږ نه اخلي او که نه. نو یو طرف ته د خلکو په د زړونو کې هسې یاره، او بل طرف ته پسې شاعرانو چې داسې یو قسمه شعر نه د خلکو باړونه لون. نو موږ د خلکو د حوصله افزاهۍ دپاره داسې یو چاربې ته ووایي چې د خلکو د وحشت لږ کم شي. نو دا سوات خپله خبره په خپله کوي چې لکه زه به بیا هغه سوات یم او هغه دغه ما هېڅوک راته نقصان نشي رسولی. په ما داسې ښې ورځې او داسې بدې ورځې ډېرې راغلي دي، خو الله خیر کړی دی. هغه داسې وه دا سوات خپله خبره په خپله کوي. وایي ګلونه به څرګند کړمه اغیاره آخر سوات یمه، ګلونه به څرګند کړمه اغیاره آخر سوات یمه، ستا د ناکردو سره مې حسن کمېدی نشي. نو زر ده چې به بیا هغه سپرلي هغه ګلان به وي او هغه نوبهار به وي، خزان به کناره کړمه. بیا هغه سپرلي او نو زر ده چې به بیا هغه سپرلي هغه ګلان به وي او هغه بلبلان به وي، زاغان به ترې بهر کړمه. بیا به مې را شګې کاڼې ګورې دور مرجان به وي، ما چې امن نه غواړي هغه به کور وکر کړمه. نو بیا هغه ښایسته تر و تازه ښکلي ځوانان به وي، زه به د خپل امن سالو پیغلو ته به سر کړمه. نو بیا هغه موټرې او هم هغه سیلانیان به وي، هغه د چارباغ ګلي باغ ونې به ثمر کړمه. نو بیا مې په تمامه دنیا هغه نوم نشان به وي، درون کله سپکېږي سپک به سپک لږه وزر کړمه. نه هغه په تیپور او باغ ډیری هغه بوستان به وي، بیا به یې دنیا ته راښکاره لکه د نور کړمه. نه دغه مدین او بحرین هم په هغه شان به وي، بیا به زه یو ځلې دغه سیمو زر کړمه. نه هغه به کالام اوشو او هغه مټلتان به وي، دغه پلوګار د پیرس خطاب به ورکړمه. نه هغه د کاندیا غرونه هم هغسې روښان به وي او هغه مهوډن به لا د هغې نه بهتر کړمه. نو زه زلمي لرمه داسې نه ده چې میرات یمه، ګلونه به څرګند کړمه اغیاره آخر سوات یمه، زما په پاکه خاوره څوک ناپاکه اوسېدی نشي او ستا د ناکردو سره مې حسن کمېدی نشي. ګلونه به څرګند کړمه اغیاره آخر سوات یمه، ستا د ناکردو سره مې حسن کمېدی نشي. نو زه به هغه تلي په سرلي به بیا ورته راولم، هغه نوبهار به وي، خزان به کناره کړمه. زه به د خولې وتې اسویلي به بیا ورته راولم، زه به ناقرار عالم داسې قراره کړمه. زه به د زړه تلې خوشحالي به بیا ورته راولم، هغه محفلونه به یو وارې دوباره کړمه. زه به د چمن وتی مالي به بیا ورته راولم، هغه د سمسورو ګلو هار به ورسره کړمه. نو زه به په سیالانو کې سیالي به بیا ورته راولم، زه به غیر غماز اخته د ړه په چوتاره کړمه. نو زه به په یو بل کې تسلي به بیا ورته راولم، دا لوړې جوړې به زه داسې اواره کړمه. زه به له پښتنوالي به بیا ورته راولم، دیر او بنیر څه کوي ټول خیبر ته به ناره کړمه. نو زه به هغه شانتې توریالي به بیا ورته راولم، او به کوم مړانه چې بولان ورته باره کړمه. نو داسې به د خوله ماتوم دا زه چې ماته رامات یمه. ګلونه به څرګند کړمه اغیاره آخر سوات یمه، نو ما چې غورځولي هغه چیرې پاسېدی نشي او ستا د ناکردو سره مې حسن کمېدی نشي. ګلونه به څرګند کړمه اغیاره آخر سوات یمه، ستا د ناکردو سره مې حسن کمېدی نشي. زه به په دې خاوره کې د امن نشان پورته کړم، زه به په دې خاوره کې د امن نشان پورته کړم. نن سبا کې تېرې به شي دا د علاقت ورځې، زه به له خپه زړونو د عمر ارمان پورته کړم، ټول عمر به نه په ما دا د مصیبت ورځې. زه به د عالم و منګایي او بوران پورته کړم، ما کله ویستلي چېرته داسې د غربت ورځې. زه به اتفاق او د یووالي فرمان پورته کړم، چېرته تللی نه دي زموږ هغه د عزت ورځې. زه به اتفاق او د یووالي فرمان پورته کړم، راوستلي تا به موږ دا د بغاوت ورځې. زه به پښتنو ته لاله زیر اعلان پورته کړم، چېرته تللی نه دي زموږ هغه د عزت ورځې. پابسم یو ځلې زه به هغه کمان پورته کړم، کم تاریخ چې ګورې ما ویستلي د غیرت ورځې. زه به د دې سیمې نه هغه مکاران پورته کړم چا چې پیدا کړي دي په موږ کې د نفرت ورځې. زه به د خپل سواد نوم یو ځل بیا به جهان پورته کړم،
را به شي په موږ پسې بیا هغه د عشرت ورځې نه داسې به زه نه یم دا نن چې مات را مات یم ګلونه به څرګند کړم اغیار آخر سوات یم مخې ته زما داسې نا اهله ودرېدی نه شي او ستا د ناکاردو سره مې حسن کمېدی نه شي ګلونه به څرګند کړم اغیار آخر سوات یم ستا د ناکاردو سره مې حسن کمېدی نه شي نه خلک وایي وران شه موزی د چا نه کم نه دی هر یو مداري په خپل دمونه ازمېیلي دي هېڅ دې جوړ نه کړه بابوزی د چا نه کم نه دی هر یو ستمګر پې ستمونه ازمېیلي دي نه راځي به دام کې شامیزی د چا نه کم نه دی موږ د دې کچس پڼسو دامونه ازمېیلي دي نه کوي پې اثر متوړي زی د چا نه کم نه دی هرې میخانې پې خپل جامونه ازمېیلي دي نو تلی شي مخ په وړاندې راڼېزی د چا نه کم نه دی موږ په هر میدان کې خپل ګامونه ازمېیلي دي اوس راشه نیک په خیل ته په یو ځای د چا نه کم نه دی ما په بادرۍ کې دا قامونه ازمېیلي دي نه موږ یو سبزی د چا نه کم نه دی هر یو بت پرست په خپل رامونه ازمېیلي دي نه زما 2009 کې دلسوزی د چا نه کم نه دی ما د پردو کلو ماښامونه ازمېیلي دي نه شاعر ګل شیرین خان دی وي حیات زه به حیات یم ګلونه به څرګند کړم اغیار آخر سوات یم نو ډېر شاعران شته خو تر دې ځایه رسېدی نه شي او ستا د ناکاردو سر مې حسن کمېدی نه شي